لکه سواتیا اوریدلی می دی پارشت سینما کې تاسو شو ده په 25 او 26 او 27 باندې هغه کې خدا خیر شهید خانوم ده ها په هغه کې خو نورم ډېر غټ غټ ډاکټران دي او کنا دا وی ډېر زبردست شو ده خو لکه تاسو هم یاد ساتي 25 26 او 27 فلم چې کومه پیسې لګی هغه به صاحبېږي د نیکانو پیسې به جدای صاحبې یا به فلم پسې نه صاحبې نیکانو څه مطلب مطلب برس نه سبا خور سړي معشوقه ده غلانجې دي او کنجې دي کنه او خلک د خېټې غم کوي زور سره ډېر خلک مونږ ته کمنټس کوي اکثر وی یار تاسو ته میا سي وای دي سميا خو نه د دې مدي بل غرانه واچو په دې خبر نه ولې میا نه يم چې میا نه ونه ماته خلک واسي میا سي بي او کن میا يم زه سوچم او او کن دغه دغه په واځي هغه ډېر خلک ته کمنټ کوي صحیح میا ګانی خبره نشته ده بل زه خودی سه کال کې و شو کوم په 2023 کې مې یو کړو په 10 سالې ما کې او وسم کوم دا په 25 26 27 باندې بالکل نو ان شاء الله تعالی زما پوره پوره یقین دی چې او زما دا رونو بول خامخه کتل راځي که څنګه کراچی به موږ جدا خرڅ کړه نو دای صاحب بیا پکې دا ډیزل شاه او دا جنادر راووتل دو پکې دا ایم جی شروع کړه نو چې دو کله دا شی شروع کو نو ما چې تاسو به خوده خبر څه فلمونه جوړوي او دا مارکیټ راته خراب وای هم اقا خبره چې هغه ایم جی کې راته مارکیټ خراب کو دا نه چې بار جمعه شو دا په هر جمعه شو دا نو چې په هر جمعه شو شنو بیا فلم سره جوړې په سکرین باندې خو خلک هغه ویني کنه نو اس یې هغه شنه مزاق جوړ شي او دا ماته لکه زه خپل پبلیک کې ناسې مر وخت دا ماته ټول خلک دغه وای چې مطلب دا دې دوه په سټیج باندې هر وخت نو په فلم کتو ته څه ضرورت دی خپل یو نوی فلم بلګي نو دوه ورته بل سلیما کې شو خو دی هم دا هغه اکټر فلم بې لګي به هغه ورته بل سلیما کې شو کوي نو بای چې الته د فلم مطالعه کې دلته دلته ته شو کې نو دا فلم بسو چې لګیا السلام علیکم زما نوم دی محمد اسامه زه کار کوم د تعویزاتو د عملیاتو په چا چې کم قسم مسلې وی کاروبار کې رکاوټ وی بیرونی سفر کې رکاوټ وی کاروبار مسلې وی په کور کې جنگ جګړې وی چا باندې سحر جادو شي وی په هر چی کم خلک دی په یورپ کې دغه نېشنلټی مسلې وی د ډرینګ لایسنس مسلې وی زما سره د رابطو کې کار ورته کوم مسلې به ستاسو زموږه په ګرانټي سره باقی ده خپل ورنټی کارت ورکوم د کار به زمواري لکه سواتیا او ریدلی می دی پارشت سینما کې تاسو شو ده په 25 او 26 او 27 باندې هغه کې خدا خیر شهید خانوم ده ها او هغه کې خو نورم ډېر غټ غټ ډاکټران دي او کنا دا وی ډېر زبردست شو ده خو لکه تاسو هم یاد ساتي 25 26 او 27 جمعه خالی او اتوار او هر اورد به دو دو شو غانی وی او د شو نوم ده موسم د پسرلی پرلی موسم د پسرلی او خام خبر از یو کنه دم پکې په برسرم پکې دی او نه نه اوس نه دغه دې پتر پکو نه سي خیر او کنه السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن و مرادری کټلنګ ما د پرواز ټی وی لخوا او دی وخت کې موجود ما په لاهور کې ا د یو فلم پسټ باندې د فلم نوم دی دیدن قدرمنو دا یو غټ بجټ فلم دی په دې کې د پښتورو فلم مرسته ډیر تکړه تکړه هنرمندان د خپل فن مظاهره کوي دی وخت چې کوم هنرمند زما سره موجود دی تاسو لپاره یو پیژندل نوم دی محمد حسین سواتی چې موږ ته میاسه وایو راوي سره خبره ترې سره غف شپ لګو السلام علیکم میاسه وعلیکم السلام په خیر علي څنګه حال دی ټیک ټاک سر کې الله کرم دا وګانې ډیر خلک موږ ته کمنټس کوي اکثر وی یار تاسو ته میاسه وای دي سمیا خو نه د دې مدي بل غرانه واچو په دې خبر نه ولې میا نه يم چې میا نه ونه ماته خلک واسي میاسه بي او کن میا يم زه سوچم او او کن دغه دغه په واځي هغه ډیر خلک ته کمنټ کوي صحیح میا ګانی خبره نشته ده او د ټولو نمخ کې دی کتون کو ته ټولو ته پجم السلام علیکم او و چې سوای دوبه او د خیره سره بالکل او جی ابل یو خبره کو په د 25 26 27 باندې په ارشد سینما کې شو لګي یو سټیج شو پای کې شاهد خان نتا سم پکې ناغي والی سر بسوای نو په ځخه دې سه کال کې و شو کوم په 2023 کې مې یو کړو په 10 سینما کې او وسم کوم دا په 25 26 27 باندې بالکل نو ان شاء الله تعالی زما پوره پوره یقین دی چې او زما دا رونو بول خامخه کتل راځي که څنګه ټیک ده کنه زړه په زړه به ګوره او نو کدا نه راځي نو بیا زمونږه
خلای مخلوق دورا په مخه کې راي ولي سلامات ډکه کی او دا د الله کرم به ته ولي دا ته کو تا خبر سي ته په کال کې یو شو کوما کوم غ نور هنرمندان کو نور ډیر ډرانه ګورو نو په اختر کې بیا نه پس دا نه پس لکه ډیر په کال نیم کې تقریبا ډیر زیات شوګانو شي ته ولي کم راځي لکه ګوره لکه د څه خبره ده چې دا د الله لاک لاک شکر ته چې دا خلک موږ سره دومره مینه کوي نو دا اکټر چې کمی نو دا هر وخت په دې عوام کې دند خو نه کوي نه کوي دا خو یو دغه شی دی که نه یو هیره ده یو داسې یو پټ وساتې ده چې دی داسې کله کله ورځي نو عوام کې نو وښیي که نه چې اوس هر وخت دی د عوام په منځ کې نو مزه نه کوي نعمت صاحب زمونږ و هغه دغه دی ختم شو خو هغه اوسه پورې سټی شو نه ده کړی کنی نیا مسره دی مطلب دا دی اپ بیتاج اصل غټ ډاکټر بیتاج ایکشن کا بیتاج بادشاہ به وتاوی نو مطلب ک زه مچ هر یو فنکار کای په کال کی دودی کای خیر دی خدا نه چې بار جمعه شو دا په هر جمعه شو نو چې بار جمعه شو شنو بیا فلم سره جوړه پس کین باندې خو خلک هغه وی نه کنه نو اسیا غشینه مزاق جوړ شي او دا ماته لکه زخ په پبلیک کې ناس مر وخت دی دا مطلب ټول خلک دغه وای چې مطلب دا دو په سټیج باندې هر وخت نو په فلم کتو ته څه ضرورت دی خبل یو نوې فلم بلګي نو دو ورته بل سلیما کې شو خو دی هم دا هغه اکټر فلم بای لګي به هغه ورته بل سلیما کې شو کوي نو بای چې ال ته فلم ته لګي دلې دلته ته شو کې نو دا فلم به سوچ لګي دا خو یو زیاتی دی لګتا اوس هغه مطلب پروډوسر لکونه روپې خرابې کړی نو خو هغه اکټر لوم دا پکار د شغه پروډوسر خیال لګو ساتي خو دلته کې خړې وبو وړاندې ما یان دی بس واه واه یقین وکه بس هغه دومره مهنت کړي دومره زغه کړي دی ورته شو کوي دلې پکار دی چې دی هغه سلیمه ولته وي چې یو هفته وروسته کا دا یو هفته خو هغه ته پرېږده او چې کم سه کم هفته خو دغه فلم وچلېږي نو بس وایي چې څنګه مخ وایي دغسې څپېړه که نه نو څنګه چې زمونږ دا پروډوسران چې به دو سره هم دغسې کول پکار دي او او دو ته چې څومره ته مطلب دا دی ښه خبره کوې څومره ورته ته دغه خبره کوې نو دو په هغې باندې د بل مذاق وړاوئ او موږ خو په دې شي کې توبه خو توبه لکه او که دومره مونږ مطلب دا دی بابا دا ټول په قران نه پیژانو یقین په خدای وکړه سمره شو بز لور دومره چې مونږ دی لور کوم زه دی او بل شو او چې کم سره شو کوي کنه نو شو ګوره د ارتست سره د پاره د اکټر سره د پاره او زه شو کوم نو ما ته سپانسر مې لاویږي زه پاسوم خرڅولې شم اوس یو نوې سره شو کوي هغه نه سوق پاس اخلي هغه ته سپانسر مې لاویږي ورته نه مې لاویږي نو دا خو او زه چې پیدا شوی یم ما شوګانې کړي ما چېرته وانه رودل چې دې پیسې وګټلې که په هر ځای کې په هر مل کې خدای دې کې چې دو زر کرسۍ راولي او درې زره کسان ناست دي بیا هم تاوان دی دا ولې تاوان چې دونه شاه هاوس پل شو نو تاوان به دا دوی یو قسم خوړلی دی چې مونږ به دا ریدا نه وایو چې مونږ پیسې ګټلې لکه دروغ وي مطلب بالکل بالکل د دې لپاره خو چې اکټر زما رکھ پیسې حالانکه چې مونږ په 2023 کې په ارشه تلما کې کوم شو کوله بارانو بارانو او سلیما په ډکه وه ټول به ماته خندل میاسه به کیا بات ده خو چې په اخر ورځ زه راوتم بیا مې اواز واورو چې تاوان دی ما وی چې بس دې کې به زه څه ویم زه هیڅ هم نشم ویلی ورشه سلیما دا سلیما جای خپل ویوز هم دي ای باندې که ته زوړ فلم ولګې که نوی ولګې که شو پرې ولګې د خپل کوم خلک دې راضي وته خو ګوره لکه لالا سردار خان یو د هغې یو پوزیشن جوړ کړی دی که نه بالکل هغه مطلب هر څه چې کړي دي خو د هغې دپاره هغه عموماً د یو ښه فلم کوشش کړی دی جوړ کړی دی یو ښه فلم یې جوړ کړی دی نو هغسې مطلب دا دی اوس شهید خان دلی هم کوشش کوي د فلم سره بالکل چې کوم فلم هم جوړوي نو مطلب هغه خپل طرفه ډېر کوشش کوي بالکل خو دا وایم چې فلم سره ډېره خواري پکار ده ډېره خواري ولې چې د عوام دوه ګنټې درې ګنټې کینی سیشي ته ګوري نو چې یو شی ښه نو زه وایم چې په مارکیټ کې د ښه شي قیمت یې که نه وي بالکل خامخا وي نو چې فلم ښه وي نو زه وایم چې د هغې کتو والا به ډېر وي نو زمونږ دا د وایي چې مونږ کم یو کې کار کوو مونږ وایي خدای دا ښه بوځي بالکل خو چې اکثر مونږ یې وګورو زه وګورم نو زه وایم چې خدای پاکه دا به څنګه ښځي او که نه نو بیا ورته دواګانې کوو فلم اکثر په سوشل میډیا مطلب چینل والا فلم هاؤس پل لاړه هاؤس پل لاړه سپر ایٹ سپر ایٹ شو چې پروڈوسر نه تاسو کې یارو ما دونه لاګه بیلې ما دونه لاګه بیلې دا څه کیسه ده زه په دغه پوه نه شوم هغه خو خلاړو خلاړو زکه وای چې هغه دا وای چې خلانړو کنه نو هغه پکې خپلم کار کړی کنه
نو هغه دا خپل دغه د پاره وای چې فلم خلاړو فلم حالان کې مونږ ته پته ای په دې اختر باندې هر څړی وی فلم خلاړو ما سره په کسان ناستو ما شل ورځې پات با ګوري حساب کتاب کوی چې کم یو فلم څومره تاوان کړي ما دا ټول په تاوان کړي خو و دو دیو بل زده وای چې زما دا خلاړ بل وای زما خلاړ حالان کې تا ته پته ده کم یو فلم خپل پیسې پوره کړي یو فلم هم ندی پکار ده چې ګوره پښتو فلم یو افتر ډک پټک لاړ شي نو دې چې یو افتر ډک پټک لاړ شي نو دا پروډوسر بل فلم شروع کولی شي نو هغه چې د جمعې په ورځ ډک شي نو د هفتې په ورځ خالي کوسۍ پکې خالي یې لکه فل لګي نو دې چې یو افتر ډک پټک لاړ شي نو زما د تا ته دا یقین سره چې پروډوسر بچانو تپوس هم نه کوي به بل فلم شروع کوي او او فلم سره لکه انصاف کول پکار دی فلم هم جوړول غواړي چې لکه سره درشانو فلم درشانو فلم بالکل لکه زمونږ دغه ډیر یاران دوستان دي سره لاله کنه فلمونه جوړ کړل نو اوس ما شل ورځې په منګوره کې تیرې کړې ما یو ایډیا را وړې ده خو زه هغه ایډیا به دې سم نه ورکوم هغه به زه مطلب دا دی چې ښه په ټول به ورکوم نو انشاءالله چې هغې کې به تاوان به نه وي او بل فلم به هغسې جوړیږي خو کوم ځای کې پروډوسر تاوان کوي که نه هغه ځای کې اوسه پورې د سوچ نه شي چې زه تاوان ولې کوم مطلب پروډوسر دغه ته لا سوچ نه کوي تاوان څه وایي هغه خبرې ته سوچ ته سره نشته دی مخکې فلم به مونږ خرڅوو فسرن چې به کوشو بیا به مونږ ته پرنټ راکو بیا شو اوټ ریټ به مونږ چې پرنټیر نه اوټ ریټ چې به مونږ فرنټیر خرڅ کړو نو هغه به د هغوی شو کراچی به موږ جدا خرڅه کړه نو دای صاحب بیا پکې دا ډیزل شاه او دا حاجي نادر راووتل دو پکې دا ایم جی شروع کړه نو چې دو کله دا شی شروع کړو نو ما چې تاسو به خدای خبر څه فلمونه جوړوي او دا مارکیټ راته خراب وای هم هغه خبره چې هغه ایم جی کې راته مارکیټ خراب کو نو اوس دا هغه ایم جی ما یو ټول راوستی دی او دې سلیماګان والا لپاره اوس مشوره به اسې نه ځي ولې شل ورځې مازغه خراب شوي دي بای او یو ټوس پروګرام دی بالکل یا خو به دا سلیماګان والا توبهګار شي او یا به دې شیته غاړه ږدي بیا هغه ایډیا ته ښکاره کوي که نه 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 داسې خو نه کنه داسې نه ښکاره کوم تاسو چې پروډوسر راشي هغه ته به ښکاره کوي بالکل چې پروډوسر راشي هغه ما ته وایي چې زه دا شی کوم څنګه به بچ کېږم نو بیا به ورته ټولې لارې خیم چې داسې به ته بچ کېږي او هغه به یې مني چې واقعي یا دا چې دا زه بچ شوم مطلب تاوان باندې کې پړو سر یاره مشکله ده مشکله ده بالکل تاسو کوم ائیډیا ده بالکل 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 مشکله ده او خو فلم چې کومه پیسې لګي هغه به صاحبېږي د نیکانو پیسې به جدای صاحبې یا به فلم پسې نه صاحبې نیکانو څه مطلب مطلب بار نه سبا خور سړي ما شو قضا غلانجی دی کونجی دی کنه او خلک د خېټې غم کوي زور سره نو دغه نه پکار کنه لکه کاروبار دی کنه هغه فلم کې نه حسابې نه نه هغه په فلم کې نه حسابې چې هغه ته په فلم واچن بیا خو دا فلم نه زم چې ګرانی کې دا ګرا جوړو دغه وجه ګرانی چې را فلم باندې پیسې نه سپه فلم لګي درو سپه ایا شو په یو سبل سره ټیک شو ډیر مننه قدر مونږ دا محمود حسین سواتی صاحب څنګه سرګف شپول لګو خبرې ترې مسر وکړي اوس په دې اجازه غواړم هر چا ته چې خوشاله سي آباد سي الله په امان.